سلامونه او نیکی هیله گرانو اوریدونکو نن تاسو ته د یوې داسې پښتنې مور یا د انا ذکر کوم چې هغه باندې تاریخ ویاړي او پښتون افغان ملت ته یې یو داسې ستر تاریخي اتل ورکړی دی چې تاریخ به چې څو پورې افغان ملت وي تاریخ به ورباندې نازیږي. نن تاسو سره د نازو انا په هکله باندې معلومات شریکوو چې د دې لنډې پېژندګلوۍ لیکوال دی ډاکټر لطیف یاد. نازو انا د ملي مشر انجینر خان چې مشهور په میرویس خان نیکه باندې دی د اوتک قبیلې سره تړاو لري مور وه چې په 1016 لیږدیز یا سپوږمیز کال چې د 1455 زیږدیز کال سره سمون خوري د زابل ولایت تازی رباط ته نږدې زیږېدلې وه. پلار یې سلطان ملخي توخي نومید چې نه یوازې د غزني نه تر جلدکه پورې د ټولو غلجیو پښتنو او ټبرونو مشر و بلکې د توخو د ټبر مشر هم و. نازو انا نه یوازې دا چې یوه ادیبه او شاعره میرمن وه، د دې تر څنګ د میرویس نیکه په څیر د یو ستر شخصیت او نامتو اتل پښتون روزون کې هم وه او د پښتو ادب سره یې ډېره مینه او لیوالتیا درلودله. د نازو انا پلار سلطان ملخي توخي وروسته بیا د مغولو سره په یوه جګړه کې شهید شو. نازو انا په روزنه کې د دې پلار او د دې کورنۍ ډېره ونډه درلودله. نازو انا د هغه وخت د فاضلو میرمنو او ځینې سپینګیرو عالمانو نه دینی او هم د پښتو ژبې او شاعرۍ زده کړه کړې وه. نوموړي د پښتو نه پرته د عربي او فارسي ژبو سره هم آشنایي درلودله او په دغو دواړو ژبو کې یې هم ډېر کتابونه لوستلي وو. د محمد هوتک په کتاب پټه خزانه کې د نازو انا په اړوند داسې راغلي دي: د نازو انا د خولې نه روایت دی چې په کومه شپه چې میرویس نیکه پیدا کېده نو نازو انا بیټ نیکه په خوب کې ولیده چې نازو انا ته یې ویل چې د خپل د نوي ماشوم پالنه او روزنه په ښه توګه وکړي. دا ځکه چې کله هغه ستر شي نو هیواد به د هغه په لاسونو د برکت خاوند شي. نازو انا په هر وخت د خپل د خوب کیسه خپل زوی میرویس نیکه ته کوله او نصیحت به یې ورته کاوه چې خپل اعمال د پوره دیانت او ایمانداری سره ترسره کړي. او په همدې توګه ځوان میرویس خان تر خپلې مړینې تر مهاله د مور په نصیحت او مشوره کار کاوه او د افغانستان یو تکړه لارښود او ملي مشر شو. مور یې یعنی نازو انا میرویس بابا په دیانت او عبادت سره لوی کړ او د دین ټول فرایض یې په اووم کال ور وښودل. تر هغه وروسته میرویس نیکه د خپلې مور نازو انا نصیحت له یاده ونه یوست او په 1919 هجري کال یې خپل پښتانه د صفویانو او ګورګین له ظلمه وژغورل او په کندهار کې یې د ملي او مستقلې واکمنۍ بنسټ کېښود. تر هغې وروسته لوی خدای ته په سجده شو او ویې ویل: خدایه، یا د هغه کار و چې ما ته مور سپارلی و او وصیت یې کړی و، دا خو ستا د بندګانو خدمت و چې ما ترسره کړ. لنډه دا چې نازو انا له وړکتوبه یوه داسې میرمن وه چې خلک یې مېړانې، زړورتیا او سخاوت ته حیران و. برسیره پر زړورتیا او سخاوت یوه فاضله او رابده میرمن وه. نوموړی د دیوان خاونده وه، یعنی هغه یوه ډېره غټه شاعره وه د خپل وخت. 2000 بیتونه پکې راغونډ و. په پښتو اشعارو کې یې ډېر مناجات هم شته.
همداره سلوریزه همشته چې وایي تاسو ته په لاندې ډول وړاندې کوو. سهرګاوا د نرګس لیمه لانده، سهرګاوا د نرګس لیمه لانده، څاڅکي څاڅکي یې له سترګو څڅېده. ما ویل څه دې ښکلې ګله ولې ژاړې، ما ویل څه دې ښکلې ګله ولې ژاړې. ده ویل ژوند مې دی یوه خوله خندېده. نو ګرانو ملګرو، نن چې پښتنه ټولنه د کوم سخت دریځۍ سره مخامخ ده، یا زموږ د مېرمنو سره کوم چلند کېږي، دا د پښتنو روایات هیڅ کله هم نه و. خو له بده مرغه زموږ ټولنه کې پښتانه د پردیو توتیو یا د سیسو لاندې تبلیغاتو لاندې داس راغلل چې مېرمن زموږ په ټولنه کې ډېره خواره شوله. که د تاریخ په اوږدو کې وګورو، پښتانه ټولنه ډېره روڼ انده او روښانه ټولنه وه چې د نازو انا په څېر مېرمنې یې زیږولې او تربیت کړې دي. او داسې نازولو مېرمنو بیا موږ ته د میرویس خان او د احمدشاه بابا په څېر مشران را کړي دي. هیله لرو چې موږ به د خپلو خویندو او میندو او د لوڼو د روزنې او د پالنې او د علم پوره پوره فکر کوو، او دوی به د علم نه منوره و. مننه.